د کوم رئیس چې پر افغانستان باندې د طالبانو یا د اسلامي امارت حکومت راغلی دی، موږ تاسو پر میډیا باندې یوه موضوع ډېره ګورو چې هغه د ښځو موضوع ده. یوه ورځ یې پورته کړي چې د ښځو حقوق نه ورکوي، بله ورځ یې پورته کړي چې پر ښځو باندې ظلم شروع دی، بله ورځ د ښځو د تعلیم په اړه باندې موضوع ډېره ګرم روانه وي. دا ولې دا هر څه د ښځو په اړه باندې دومره زیاته خپرېږي؟ ولې په دې ټولنه کې بیخي نورې نیمګړتیاوې نشته؟ که څه وجه ده چې مثلا دوی یوازې د ښځو د تعلیم او د ښځو د نورو مشکلاتو ته دومره پوکي ورکوي؟ راځئ نن د اسلامي معلوماتو او د شریعت له نظر څخه دا موضوع لږ راوڅېړو. په اصل کې دا کومې پوښتنې یا دا کومې خبرې چې غربي میډیا خپروي زیات پوکي ورکوي چې مثلا د ښځو تعلیم نه ورکوي، دوی د ښځو حقوق نه ورکوي، دا ټوله هغه د شیطان پلمه ده چې دوی یې پر مخ باندې وړي. ځکه الله عز وجل په قرآن عظیم الشان کې په صریح آیات کې فرمایي چې وقرن فی بیوتکن، یعنې چې د ښځې دې په خپلو کورو کې قرارې کښېني. نو چې قرآن عظیم الشان کې الله عز وجل په صریح آیات کې دا وفرمایي چې د ښځې دې دباندې نه راوځي، بیا انسان مثلا بیا داسې انسان چې هغه د بیخي یو عالم هم نه وي، داسې کس ته چې هغه ته بیا هېڅ د خبرو هغه اړتیا هم نشته چې هغه دې ووایي چې دا دې پلان وکړي او دا دې بستانه وکړي. یا مثلا دا نور خلک چې وایي د ښځې د تعلیم په اړه خو حدیث شریف کې راغلی دی چې العلم فریضة علی کل مسلم و مسلمة، نو دا خو حدیث شریف کې دا راغلی دی باید ښځه تعلیم ته پرېښودل شي، دا نور کارونو ته که نه پرېښودل کېږي. نو دا هم هغه د فقه یا د دیني علم مراد دی چې مثلا هغه باید د ښځه هغه ضروري علم زده کړي. خو هغه هم چونکې نن سبا فتنې د ښځې د لاسه دومره زیاتې شوي دي چې ټوله ټولنه د ښځې د لاسه په فتنې کې اچول شوې ده، فحشا ده، زیاته خپرېږي. نو د دې وجې څخه هغه هم نن سبا د عالمانو د دین پوهان چې کوم دي د هغوی د فتواګانو د ښځه باید هغه د طب او دغه د نورو کوم چې کوم معلوم فرض دی هغه د ضرورت پر برابر باندې دغه مرسته چې هغه ضرورت پر پاشي. که مثلا خپل هېواد کې وي که پردی نورې دغه ډاکټران یا وي، خو هغه مشکلات تر اوسه پورې رفع کېږي. او بیا داسې خصوصي ځایونه کې اوس د ښځو د تعلیم د زده کړې د ډاکټرۍ په دغو کې دغو پروګرامو کې شته. نو چونکې چې نن سبا د ښځې فتنه ډېره ده، ځکه د اسلامي امارت دریځ ځکه د ښځو په اړه د ستایلو وړ دی. او بل د طالبانو نظام دا یو اسلامي شرعي او قرآني نظام دی. دا د ملګرو ملتونو یا د نورو سازمانونو په اړه باندې نه چلېږي چې مثلا دوی وایي چې کومه تاسو پر میډیا باندې ګورو هر چا چې پوسټ کړی وایي دا د ملګرو ملتونو د پلانکۍ مادې څخه ښکاره سرغړونه ده، یا بل ځای وایي چې مثلا دا د ملګرو ملتونو سازمان دا ویلي دي، پلانکۍ دا ویلي دي. نو دا خبره هر چا ته ښه واضح وي چې دا د طالبانو حکومت دا د دوی پر خوښه باندې نه ځي. خو بیا هم دوی چې دا زور د مسلو ته ورکوي، دا ټول د دې لپاره ورکوي چې دغه هغه مسلمانان چې مثلا هغه زیات په دا کیسو باندې نه پوهېږي، بس غریبان خلک او دا موضوعګانې زیات نه یې څېړلي، هغوی بس د طالبانو پر د حکومت باندې شکمن کوي او دوی د مسلو ته دومره زور ورکوي، دومره پړسولي وي چې هغه اریانانو په ذهن کې بس دا ورګرځي چې رښتیا هم د طالبانو حکومت یو ظالم او جابر حکومت دی. مګر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دور څخه د اصحابانو د دور څخه وروسته داسې یو حکومت به په یقیني ډول سره نه وي راغلی چې دومره یو امن او دومره مسلمانان دې په خوښۍ سره ژوند کوي چې هغه دې سړی قیاس کړي. ځکه چې اوس یوازې دا د ښځو موضوع نه ده چې باید حل شي. په افغانستان کې ډېرې موضوعګانې مخکې وي چې هغه الحمدلله د امارت د راتګ سره هغه حل شوي دي. او بیا د ښځو د تعلیم موضوع ده. نو د ښځو د تعلیم موضوع کې چې هر یو داسې د خلک د حدیث او دغه نشروي چې هغه بیخي د دوی د رنګ او د قیافه هم دې ته ورته نه وي چې دوی باید په دیني خبرو کې لاسوهنه وکړي. لکه څو میاشتې مخکې د کرکټ یو لوبغاړي هم د حدیث شریف پورته کړی و او د نیوکه پر امارت باندې کړی و چې دوی ولې د ښځو تعلیم بند کړی دی. نو اصل کې د هغوی ژوند خپله موږ وګورو، هغوی داسې په فحشا کې لګیا دي چې بیخي د چا فکر هم داسې د مسلمان د شانه سره داسې دغه نه راوړي. چونکې د نن سبا د فحشا خپرېدلو دا ستونزې چې کومې راغلي دي د مسلمانانو ځوانان چې د اسلام څخه لرې کړي دي، دا ټوله د همدا د ښځو د فحاشۍ او د ښځو د ازادۍ د وجې څخه ده. ځکه چې پر سوشل میډیا باندې چې څومره فحش فلمونه دي، څومره نور خراب مواد دي، هغه ټول همدا د ښځو د وجې څخه خپاره شوي دي. که چېرته اسلام په احکام باندې د ټولو دنیا ښځو باندې عمل کولی، نن سبا به یوازې دا نه د اسلامي امت ځوانان به خراب نه وي، بلکې د ټولې نړۍ هغه ځوانان چې کوم نن سبا په مختلفو ناروغیو باندې اخته شوي دي یا د هغوی ذهني ناروغۍ رواني ناروغۍ لري، هغوی به دا نه لرلی. نو ټوله دا وجه ده چې د ځوانان په داسې رواني او مختلفو ناروغیو باندې اخته شوي دي، همدا د ښځو د فحاشۍ وجه ده. او نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي چې النساء حبائل الشیطان، دا ښځې دا د شیطان پړي دي چې په هغوی سره نیکان او دین ته نږدې خلک هغوی رانیسي او راجلبوي. نو چې د نبي علیه الصلاة والسلام حدیث شریف دا هم د یوازې هماغه حدیث نه چې د تعلیم په اړه راغلی دی، بس د یوازې هماغه حدیث رانیولی، نور مختلف اړخونه یې د دې نه څېړي چې دا اوس څه رقم دی څه رقم نه دی.
صحیح ده موږ دا نه وایو چې ښځه په ټولنه کې یا بیخي حق نه لري یا مثلا دا د ژوند ښځه چې د اسلام د هغه اسلام یې داسې یو عزت ورکوي چې هغه دا په کور کې کښېنوي دا د امیر او د باچا په حیث باندې دا امرونه کوي خپل پر کور والا او پر خاوند او پر وروڼو هر څوک چې د دې په کور کې پر هغوی باندې دا امرونه کوي که کالي وي که خواړه وي هر څه چې نور وي هغه به دې ته برابروي که غریب وي که خان وي هر څوک چې وي هغه به دې ته برابروي خو غرب څه ورسره کوي غرب یې دا ښځه تر لاس نیسي د سړي سره یو رقم یې په درجه کې برابروي ښځې ته وایي چې ته به کار کوې ته به پیسې ګټې ته به خپل د کور ضرورت پوره کوي هغه که دا ښځه ټولې ښځې داسې نه وي چې هغه د فحشا او د خرابو کارونو سره علاقه لري ډېر داسې ښځې وي چې مثلا د هغوی په زړه کې هغه پاکدامني خوند ورکوي دا نه چې دوی د اسلام سره مینه لري یا بله بلکې دوی د خپل ژوند د ښه والي دپاره دا خوښوي هغوی چې دباندې راوځي لوچک او داسې وحشیان دا ځوانان چې د هغوی په دې پسې ګوري او ملنډې پسې وایي او رقم خبرې او دغه پسې کوي نو هغه دې ته بیا روحي ځورونه ورکوي او داسې ډېرې ویډیوګانې پر سوشل میډیا باندې خپرې شوي چې د غرب ښځو هغه دا خواهش کړی چې کاشکې موږ د عربو یا د مسلمانانو ښځې وای چې موږ به په کور کې قرارې ناستې وای او نه به د کار او د ستړیا به موږ ته څه وای موږ به قرار په کور کې وای د کور چې کوم دننه کوم کارونه وای هغه به موږ پخپله سره سمبالولی او د باندې چې کوم مشکلات د هغوی سره به موږ نه مخ کېدلی دا موضوع یقینا چې ډېره لوړه او پراخه موضوع ده داسې په یوې ورځې او په داسې یو لنډ ویډیو کې هغه نه راسپړل کېږي که بیا هم تاسو د دې موضوع ډېر سپړل غواړئ او ډېر د هر اړخ څخه د دې مختلف هغه نظرونه او د دې مختلف هغه تاوانونه او ګټې هغه ټوله څېړل غواړو نو په یوټیوب کې څومره کې اوس کمنټونه چې څه وجه د بند شوي دي نو زه خپل واتساپ چینل لینک لاندې ډسکرپشن کې ورکړو په هغې کې بیا خپل نظرونه راسره شریک کړئ هغه راسره جوین شئ نو چې راتلونکي ویډیو کې همدا د ښځې موضوع ته نوره هم څېړنه وکړو او که نه بیا بله موضوع باندې وغږېږو تر بیا ښې چارې او هیله ده چې ویډیو به مو خوښ شوي کوم تر دې ځایه پورې ویډیو کتلې ویډیو د خپل ملګرو سره شیر کړئ او د نوي ویډیوګانو لپاره د فکر یون چینل در سره سبسکرایب کړئ او د خپل ملګرو سره یې نشر کړئ تر څو داسې دیني ویډیوګانو څخه پر وخت باندې خبر شو او خپل کوم فکري هغه درسونه یا دغه چې وي هغه په خپل وخت باندې لاسرسی ورته ولرو او د غرب د دامونو څخه د خپل وسه پورې ځانونه راګیر کړو او ما علینا الا البلاغ المبین